دک ټول مخ کې راو رسید دا دغه ای اوریجن څه کسان د کوم سان کیږي ها ټول ټایګر را سره دی کلاس 9th والے دی او 10th والے دی راغلی عمر ته نو ډېر پیدل لارمو ولا ستوري مشو غټ لارمو ولا کم کم 27 کیلومتر لارو ولا دې لکانو بالکل او ماشاءالله بالکل اوس هم دا آثار کې ته ستوري والی نه ویني دې دا کې لکاله چم 27 کیلومتر پدای دا 27 میټر دا کریکشن کوي سونه لارمو ولا 27 میټر ولا او او ډېر نه جاي دا بل را شوم دې ډېر خلک عمر غلې دې سحری ټایم دې نو راش خو ډېر نه دې کم دې او دا زمونږ سټډنټان دی کلاس 9th والے دی سچې کم ده شاته دی یو گاڑی لای پارچا ورکړل نو غی لیټ شو دا داسې سیس دی باز باز کیا چیز ہے یہ باز ہے او دې ځکه هو داسې باندې دی نو سړک راته کولاو کو سړک راته بند کولاو کو تا مال روټ کې یو راغلی یو او دا ټول را سره دی نو دې ته کې غموم شوی دا کسان دعا کوي او بلا حلکم راغلی دی نو تاسو می انجوای کی د مفتو چکروم در کوم در لا په خپل کټ کې بمناسی او د مری چکروم وخی ظالمانو نو سونه غټه خبره ده مخکیم لای پلین نشتا چرته بزو او چرته بنځو زمنګ ځای معلوم نه دی او راغلی یو ځکه چې دا ټول کسان هم نوي دي زه خو ډېر ځای نه راته معلوم نه وو نو دې نه بعد هم چېرته پلین دی نه واسې دې نه بعد به انشاءالله دلته کې به موږ له غوندې چکر مکرو یو بجه به انشاءالله موږ دلته نه واپسي کوو یو بجه انشاءالله کېدای شي چې لفټ له ورشو نتیا گلی ته هم پلین شته نتیا گلی ته اوس په ډیسایډ کوو که نه پرنسپل صاحب ډېر راورسي او بیا به ډیسایډ کوو او موږ ټوټل څومره کسان یو آلموسټ 230 او تقریبا 230 کسان هم راغلی یو دا 9th والے دی 10th والے دی پینځه گا شپک کوسترو کې راغلی یو نو تاسو ته ټول خپل ملګریم خایو اوس نه ځکه چې اوس له ګرځو را ګرځو په دې وجه لږ حالات ډالر مارک ترالو دلته کې سیزونه میزونه ګورو چې دې سره سیزونه ملاویږي نو دا تاسو ته کوم سی به نو واسه په سیس باخلی سیس باخلی لا الای برج خلیفہ دی خو ایو دا تاسو لیدی شی برج خلیفہ نو برج خلیفہ دی لکه دی خپل جوړ کړی دا برج خلیفہ دی اس سائیڈ والا یہ $1 پرائس اس کا ایک کا سب کا نہیں پورا دکان $1 کا نہیں ہے ایک چیز $1 کا ہے تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اگر کسی کو چاہیے تو آپ لوگ مری آ سکتے ہیں اچھا یہ ہمارے جو اسٹوڈنٹ ہیں سارے کنجوس ہیں کوئی بھی چیز لیتا نہیں ہے تو یہ چیز آپ لوگ دیکھ لیں یہ بہت پیارا ہے اس نے اینک بھی لگائے ہیں اور یہ اسمائل بھی کر رہا ہے تو نواز صاحب منگ سرا ارے صاحب ریاضی دان تاسو دې شي دې ټیم کې کیمرا پاستر کا باندې او کیمرې سره لګ لګی نه ډیر نو شرمېږي نو په دې وجہ
ها نواز سے تم سورہ بلندے تراغلیو تقریبا من 6000 بلندے 6000 فیٹ 6000 فیٹ نو ڈیرم برا راغلیو کو ڈیر ہٹ سڑے زیاد دن کمے اور اخر کے سڑے تو آو دی دیو پکے او سو سا بن شوے او والله خیر کو بیا چے کم دینو بس بیا تبلیغ کے وقت آو سای بن شوے او نو اللہ دے خیر کی دی دیتا سو اغستی شی انڈور شوز داتا سو کتی شی دل تکی ہر قسم ملاوی گی آو سفی اللہ زمان گا ٹاپر دے دا نائن کلاس یہ شاپس وغیرہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں گاڑی تو نہیں چاہیے اس ٹائم ہاں اچھی جگہ ہے انجوائے کرنے کے لیے کسانو پیدل لار ډیر اول نو ستړي شو اوس په لگا لگا لگ ریس پکې اره سیب ډیر زیات ستړي شو اره سیب د مری بار کې بس ویل غواړي هغه هغه چې پزون راځي نو که څه فائدې نشته د پیسو تاوان کوي د چې سموم تاوان کوي تا تاسو هو مفتو کیږي لکه ماری چې بالکل هیڅ نشته لکه چې نو سمو دینا خدا و چې دا اسلام باد تکلی و راتل و خوان تک ډیر غړو ډیر بخوا زمونږ عرش ډیر زیات ټړې شو هغه چې زه رپونه ختم یم ما ځان ډیر زیات ټړې کوم ډیر خدا و چې موږ اسلام باد کې ګرځېدل و نه نه اسلام باد ته وو پسې کی زو هغه سم مسله نه ده خو د مری بارک تاسو ټولو چې کوم رائے ده نو دا ولې تاسو ټول داسې اصل کې دا سټوډنټس وای چې لکه واوره مونږ نه دي د پسترګونو په دې وجه دي ټول خفه دي نو کوشش کوو چې داسې ځای ته لاړ شو چې هلته واوره وي نو دوی بله خوشحاله شي دین آباد بچر ته زو نواز صاحب اوس خو ان شاء الله به اسلام آباد ته غین آباد به موږ زو غتا تک چینو لیک وی پاس ته کې بغل دو منه به موږ 12 بجې ولتا کانه کو 12 بجې به کانه 12 30 شان صحیح صحیح نو 12 30 تقریبا یو بجې به موږ واپس کو دي نه یو بجې نه بعد به موږ اسلام آباد طرف ته زو اسلام آباد به ګورو گاڑی غره په شهر کې لیے اپنی گاڑی تورخم بارڈر تک جا سکتے ہیں آپ لوگ نہیں جا سکتے جی بالکل کون سی گاڑی ہے گاڑی جہاز ہے نا تورخم تو وہ جاتا ہے گاڑیاں نہیں جاتی ہیں مری گٹول نا گٹ او خستہ اٹھل لے ہاں جی منگری راجا ماشاءاللہ